𝐵ِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Dear students, امید دی چې تاسو بخیر. Dear student, په لاست کلاس کې ما تاسو ته دا وینا کړې وه چې زه به د سټرکچر چې کوم چپټرز دی یا د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دا ما دلته وایند اپ کړلو. خو د ملټیپل سټوډنټ د سایډ نه دا کویریز وو چې سر لږ نور اگزامپلز که موږ ته په کلیر شول، لږ نور اگزامپل پکې وشول، نو موږ ته به د ریل یوز یا یوز کیسز د چې کومې موږ سره په ریل ورلډ کې د سټرکچر ټایپ د ډیټا والا کوم وي، نو دا به موږ ته لږ کلیر شي. نو تاسو په داسې د ریل ټایپ اگزامپل ورکو. نو زه تقریبا داسې 4-5 اگزامپل په ترو باندې زه تاسو ته دا بیا کلیر کېدو کوشش کوم. دلته موږ د سټرکچر کې دننه مطلب موږ ملټیپل فنکشن لږ اپډیټ شولو، ډسپلی شولو، دا د سټرکچر ټایپ د ډیټا سره استعمالوو. دلته به زه تاسو ته راشم، موږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټرکچر په نامه باندې اکاونټ جوړ کړلو. اکاونټ کې موږ څه ممبرز واخیستل. که تاسو خیال وکړو دا موږ سره څه دی، دا یو ممبر دی د انټیجر ټایپ ممبر د څه شي والا د دغه اکاونټ والا. دا مې موږ سره یو ممبر دی د سټرینګ ټایپ والا. دا مې موږ سره یو ممبر دی د فلوټ ټایپ والا. مطلب دا چې د اکاونټ نمبر، د اکاونټ هولډر نیم ورسره په اکاونټ کې څومره بیلنس دی، دغه انفارمیشن به په اکاونټ ټایپ چې کله موږ ویریبل کریټ کوو په وخت کې به دا سیو کېدای شي. بیا موږ دلته څه شی کړی دی، موږ یو یوزر ډیفاینډ، دلته موږ به زه تاسو ته به ولیکم، دلته مو یو یوزر ډیفاینډ فنکشن کریټ کړی دی. ملټیپل یوزر ډیفاینډ فنکشن دی چې په دغه یوزر ډیفاینډ فنکشن کې په ارګومنټس کې موږ سره څه شی ایکسپټ کیږي، ارګومنټ کې ایکسپټ کیږي یوزر ډیفاینډ چې کومې موږ سره ټایپ دی د اکاونټ والا، د اکاونټ ټایپ ویریبل موږ سره دا ریسیو کوي په څه شي کې، په ارګومنټ کې. خو بیا انټرنلی په دغه کې دننه په د اکاونټ ډسپلی کې موږ سره د یوزر چې کوم اکاونټ نمبر دی دا به ډسپلی کیږي، ورسره د یوزر نیم به ډسپلی کیږي، ورسره به څه کیږي، موږ سره به د یوزر ډیفاینډ چې کوم مطلب د یوزر چې کوم بیلنس دی دغه اکاونټ کې دا بیلنس به ډسپلی کیږي. خو زه به اوس مخکې راشم، موږ سره موږ دلته یو بل یوزر ډیفاینډ فنکشن هم پکې اچولی دی. یو یوزر ډیفاینډ فنکشن مطلب موږ سره په دغه کې یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی، دوه یوزر ډیفاینډ فنکشن دي. یوزر ډیفاینډ فنکشن په دغه یوزر ډیفاینډ او دا موږ سره نورمالي په دغه دا اصل کې موږ سره څه شی دی، دا موږ سره ډیفینیشن پارت دی د یوزر ډیفاینډ فنکشن. دلته موږ یو یوزر ډیفاینډ فنکشن ډیفاین کړی دی چې د ریټرن ټایپ د فنکشن وایډ دی، د فنکشن نامه ډیپوزیټ ته، او موږ سره د دوه ویلیو ریسیو کوي. یو موږ سره ریفرنس ریسیو کوي، ګوره دلته تاسو کتای شو ریفرنس ریسیو کوي د اکاونټ ټایپ چې کومې موږ سره ویریبل دی د یوزر ډیفاینډ. دویم موږ سره څه شی دی، دویم موږ سره د فلوټ ټایپ یو مطلب یو ویریبل د اماونټ دی، موږ سره اماونټ ریسیو کوي. اوس دا ریفرنس موږ د څه شي لپاره راوستلی، ځکه چې کله موږ وغواړو چې موږ د دغه اماونټ مطلب د یو سپیسیفیک چې کوم اکاونټ وي په هغه کې چې کوم بیلنس وي د هغه د څه شي لپاره په هغه کې د بیلنس د اډ کېدو د ډیپوزیټ کېدو لپاره، نو ډایرکټلی که موږ دلته مطلب د بیلنس اپډیټ کوو، نو موږ سره د بیلنس ویریبل به دلته د کوم یو مطلب موږ سره ملټیپل اکاونټ پاسیبل دي، نو دلته به موږ د اډرس چې کوم وي دغه اکاونټ والا د اکاونټ اډرس په پاس کوو. مطلب دا یو سپیسیفیک اکاونټ چې کله موږ کریټ کوو، نو موږ سره به اماونټ چې کوم اډ کیږي په هغه سپیسیفیک اکاونټ کې به اډ کیږي. فار ایگزامپل دلته که تاسو وکړو، زه دلته مین فنکشن لراغلم، په مین فنکشن کې دننه مو د اکاونټ ټایپ یو یوزر ډیفاینډ ویریبل جوړ کړو د اکاونټ په نامه باندې، او په دغه اکاونټ کې لیټس چې دلته مو څه وکړو دغه نامه ورکړله شمس. په د شمس اکاونټ کې دا او بیا دلته چې کومې موږ سره د اکاونټ دی د شمس والا، دا به زه څه شی کوم، دلته ما څه شی وکړلو، دغه کې مو د کمپلیټ نامه مو چینج کړله، دلته مو څه شی کړلو، دا مو شمس کړلو. اوس د شمس کمپلیټ ډیټیل دلته دی موږ سره 1001 دا اکاونټ نمبر شولو، دا موږ سره نیم شولو، او دا د څه شی شولو، دا د بیلنس شو چې کومې موږ سره په اکاونټ کې په کریټ کېدو د اکاونټ ټایم کې ولا موږ په اکاونټ کې اډ کړل. اوس د انفارمیشن د ډسپلی کېدو لپاره موږ ډسپلی فنکشن کال کړو ډایرکټ، او چې د کوم اکاونټ دی موږ سره د چا د دغه ریفرنس هم پکې پاس کړلو. نو په دغه کې دننه په دغه شمس کې په ډاټ سره موږ سره د دغه اکاونټ نمبر هم شته، د اکاونټ چې کوم هولډر دی هغه نامه هم شته، او د اماونټ هم شته، موږ سره به دا ډسپلی کی. بیا موږ ډیپوزیټ فنکشن دلته به زه تاسو ته ولیکم، دا اصل کې موږ سره څه شی دی، دا موږ سره دی فنکشن کال،
فنکشن کالینګ په دغه کې موږ یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن دی انکال کړی دا مې موږ سره څه دی دا یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن دی هغه فنکشن پکې موږ کال کړی دی اوس نارملی ډسپلی فنکشن دی یوزر ډیفاین فنکشن دی ډیپوزټ فنکشن دی یوزر ډیفاین فنکشن دی اوس دلته موږ د شمس انفارمیشن ډسپلی کړل بیا موږ د شمس په کوم انفارمیشن دی په هغه کې موږ څه وکړو چینج هم وکړلو دغه سره موږ د 5000 سره د 1500 روپۍ جمع کړې یغه نه بعد کوم چې اپډیټ موږ وکړلو اپډیټ نه بعد موږ بیا د شمس اکاونټ ډسپلی کو نو دلته دا موږ سره بیا څه دا بیا شمس اصل کې فنکشن کال دی دا چې شي د پوره ډسپلی کېدو د انفارمیشن د پوره دا مې موږ سره د ډسپلی د انفارمیشن د پوره دا د چې شي د پوره د اکاونټ چې کوم موږ سره اماونټ ته یا بیلنس ته د بیلنس د اپډیټ کېدو د پوره موږ په دغه باندې کې په اکاونټ کې کوم بیلنس ته هغه بیلنس اپډیټ کوو زه به د پروګرام کمپایل مکړو څه مسله پکې نشته دی زه به دا چې کوم زه به دا رن کم چې رن مکړو دلته تاسو کتای شو موږ سره یو اکاونټ موږ کریټ کړلو چې هغه اکاونټ نمبر یې موږ سره 1001 هغه موږ سره چې کوم اکاونټ هولډر دی هغه نامه شمس امین هغه په بیلنس چې کوم په اکاونټ کې دی دا موږ په ډیکلیریشن یا په اکاونټ جوړېدو ټینګ کې 5000 شولو بیا موږ پکې څه ډیپوزټ وکړو د ډیپوزټ نه بعد موږ څه وکړلو ما اکاونټ چې وکړو نو په کې د اماونټ کوم دی د انکریز شوی دی نو اوس موږ کوو غواړو چې مطلب دا دلته اصل کې موږ دا چینج د شي لپاره وکړلو زه دلته یو بل اکاونټ کریټ کوم فار ایگزامپل دلته راغلم ما څه وکړو ما اکاونټ جوړ کړلو چې شي په نامه په دا نامه باندې دغه ما ورکړه 1002 دغه ما څه ورکړله دغه ما نامه ورکړله او دغه کې ما څه وکړلو 50000 روپیز مې پکې واچل اوس که زه راشم زه به دا کمپلیټ کوډ چې کوم دی دا مې کاپي کړلو دغه نه کنټرول سی دلته به راشم دلته به پیسټ کم دلته به زه دا اکاونټ چې کوم ډیټیل دی دا به چینج کم دا مې څه کړو ناصر مې کړلو د ناصر ډیټیل به زه ډسپلی کم بیا دلته چې کوم د ناصر ولا اکاونټ دی په دغه کې به زه چینجز وکم یغه نه بعد به زه څه وکم د ناصر چې کوم اکاونټ دی دا به ډسپلی کم وخت یو اکاونټ اوس مې دویم جوړ کړلو اصل کې دلته چې د کوم انفارمیشن موږ پاس کوو نو دغه انفارمیشن مطلب ورته وخم چې دا انفارمیشن موږ سره مطلب دا انکریز لیټس دا 2500 دا 2500 انکریز په چې شي کې وکړه ناصر په اکاونټ کې وکړه دا مو کمپایل کړلو کمپایلیشن کې چیرې نشته ځکه چې موږ یو پیرا د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړ کړو د موږ ملټیپل شي کړای شو ویریبل ډیکلیئر کالای شو نو موږ دلته دوا ویریبل د شمس او د ناصر په نامه باندې جوړ کړو دا مرن کړلو چې رن مکړو نو دلته تاسو کتای شو موږ سره خدلته ما په دواړو ځایو کې د نامې چینج کړلې غلطي وشوله دا به زه صرف دلته چینج کم او دلته به زه څه کم دا به ما شمس شي دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو ریکمپایلیشن نه بعد به زه څه کوم دا مرن کړلو چې رن مې کړلو دا انفارمیشن تاسو کتای شو د اکاونټ 1001 دی دا انفارمیشن تاسو کتای شو دا د اکاونټ 1002 ګوره دا موږ سره مین شي بیلنس دی بیلنس موږ څه کړلو مونږ اډ کړلو انکریز هم کړلو دا سره مونږ 2500 روپۍ جمع کړې نو دا تاسو کتای شو 50000 52500 شولې د 50000 نه دلته دا 5000 وي دلته دا چې 1500 سره جمع شو نو دا نه شي جوړ شولو 6500 ته جوړ شو نو هوپفولي چې دا اگزامپل په ترو باندې به تاسو ته یو بل کنسپټ کلیر شوی وي چې د سټرکچر ټایپ ویریبل سره مونږ ملټیپل یوزر ډیفاین فنکشن سره یوز کولای شو نو امید ده چې تاسو ته به کلیر وي